دوبای د نړۍ تر ټولو اوږد سرو زرو زنجیر په دوبای کې جوړ شو. دا زنجیر 15 کیلومتره اوږدوالی او 180 کیلوګرامه وزن لري. دا زنجیر د څلورویشتو قیراتو عربي سرو زرو څخه جوړ شوی او ډېر ژر به د ګینس په کتاب کې نوم ولیکل شي. دا زنجیر به د دوبای د ګڼو په موزیم کې د فبروري تر لومړۍ نېټې پورې نندارې لپاره پروت وي او بیا به وروسته دا زنجیر د 6.8 انچو په اوږدوالي سره پر خلکو باندې وپلورل شي. پاتې دې نه وي چې که څوک د دې زنجیر د اخیستلو مینه وال وي نو باید چې خپل نومونه د جنوري تر 15 پورې په لست کې ولیکي. د دې زنجیر په جوړولو کې اویا تنه برخه اخیستې او د ورځې 9 ساعته یې په کار کړی دی. چین د شانګهای په یو ښوونځي کې د پلرونو لخوا د هغوی د لونو د ویښتانو د جوړولو یو ډېره په زړه پورې ننداره هم ترسره شوه. د ښار د هرې خوا څخه پلرونه دې ځای ته راغلي وو او په دې په زړه پورې مسابقه کې ګډون وکړ. هغوی به د خپلو لونو ویښتان په مختلفو ډولونو سره ډیزاین کول او په پای کې به د جوري هیئت لخوا په ډېر دقت ارزول کېدل او وړونکي ته به یې جایزه ورکوله. د دې کار څخه هدف دا و چې پلرونه دې ته وهڅوي چې په کورني ژوند کې دې د اولادونو په روزنه او پالنه کې په مساویانه توګه برخه واخلي. د کیرلا په ایلا د کوچی په ښار کې یو رنګارنګ فیستیوال هم ترسره شو. دې کارنیوال ته د هند هرې خوا څخه په زرهاو خلک راغلي وو او په دې جشن کې ګډون وکړ. ګډونوالو د رنګارنګ کالي پر تن کړي وو او د ډول او ګډاو په ویلو سره یې دې ملي جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. دا جشن د سلهاو کلونو را په دې خوا د کوچي په ښارګوډي کې لمانځل کېږي چې بیا نه یوازې د هند څخه بلکې د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو څخه هم په دې جشن کې خلک ګډون کوي. دا جشن به 10 ورځې نور هم دوام وکړي. او پاکستان د هندوانو یوې ډلې په ډله ییزه توګه د واده مراسم په دې هېواد کې ترسره کړل. د هغوی تعداد چې 300 تنو ته رسېده د هندوانو په دود او دستور سره یې په وړیا توګه د ژوند د نه هېرېدونکې ورځې څخه لمانځنه وکړه. تر اوسه پورې هم په هند کې په ودونو باندې ډېرې پیسې مصرفېږي چې بیا ډېر ځوانان په 70 کلو څخه ودونه کوي او هغه هم د ژوند تر پایه پورې قرضداره وي. نو اوس په دې وروستیو کې د ډله ییزو ودونو رواج دی چې د هغوی د دې ستونزې سره یو څه مرسته کوي. د دې ودونو پیسې هم یوې خیریه مؤسسې ورکړې وې.